د لوی او بخښونکي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه بیا هم امید څخه کېمه او د HTML د درسونو سره ستاسو په خدمت کې. نو ګران دوستانو دا دوهمه برخه ده. په لومړۍ برخه کې موږ په دې پوه شو چې HTML هایپر ټیکسټ مارک اپ لنګویج دی او HTML څنګه موږ یو ټیک شروع کوو او څنګه هم یو ټیک موږ بندوو. نو په دې برخه کې موږ راځو چې په HTML کې دننه موږ څو نورې برخې لرو. د یو HTML مکمل ویب سایټ په برخه کې موږ دوه مهمې برخې لرو دننه، چې یو د هیډ برخه ده، یو هیډ دی او بل دی باډي. یو هیډ او بل هم د باډي برخه ده. دا چې د HTML پروژه چې اخلي په دې کې مهمه برخې چې دوه برخې دي، چې یو د هیډ برخه ده او یو چې ده د باډي. د هیډ برخه چې ده هغه هغه برخې ته ویل کیږي چې هغه نه معلومیږي. که ویب سایټ موږ خلاص کو هغه کې موږ ته هیڅ هم نه ښکاري کوم شیان چې موږ په هیډ کې اضافه کوو. نو د دپاره د هیډ برخې ته وایي چې انویزیبل برخه. د هیډ برخه چې دا انویزیبل برخه ده، هغه انویزیبل د دې معنا چې هغه نه ښکاري. موږ کله چې ویب سایټ جوړوو نو د هیډ برخه هغه شیان پکې راځي چې هغه نه ښکاري، او د باډي برخه برعکس ده، مثلا هغه ویزیبل برخه ده. د باډي برخه چې ده دا ویزیبل برخه ده. ویزیبل هغه شی چې ښکاري، مثلا په باډي کې چې موږ کوم شیان اضافه کوو هغه ویب سایټ کې ښکاري. مثلا ویب سایټ کې موږ چې ګورو، ویب سایټ کې که ویډیو اچو، موږ که عکس اچو، که موږ پاراګراف لیکو، که هر څه موږ لیکو نو هغه موږ د باډي په برخه کې لیکو. د هیډ برخه کې هغه شیان راځي چې هغه نه ښکاري. نو په نورو درسونو کې انشاءالله تاسو پوهیږئ چې کوم شیان موږ په دې کې اچو چې نه ښکاري. نو په عین شکل د هیډ هم کلوزینګ او اوپننګ او کلوزینګ ټیګ لري، باډي هم. نو په دې شکل موږ څه کوو چې وبخئ، موږ مثلا یو هیډ ټیګ هم چې واخیسته، په دې شکل موږ د هیډ ټیګ هم کلوز کوو. دا څه شو؟ موږ هیډ ټیګ اوپن شو او دا هم هیډ ټیګ کلوز شو. د کلوزینګ سره صرف دغه نښه موږ اضافه کوو، دا زموږ ټیګ چې دی کلوز کیږي. او د باډي ټیګ هم چنان موږ په همدغه شکل کلوز کوو چې دا هم باډي شو. نو په دغه هیډ په منځ کې چې څومره شیان راځي هغه ویب سایټ کې نه ښکاري. هغه شیان دي چې موږ یې نه غواړو ویب سایټ کې ښکاره شي. هغه میټا ټیګ دی، لینک دی، سټایل دی، ډسکریپشن، سکرپټ دی. دغه شیان دي په هیډ کې ځي. او باډي کې باقي څومره شیان چې ویب سایټ کې موږ ګورو هغه څه کیږي چې هغه په باډي برخه کې دي. مثلا موږ غواړو چې په هیډ، تاسو به وایئ چې کوم شیان دي هغه چې په هیډ ټیګ کې ځي او هغه انویزیبل دي، یعنې ښکاري نه موږ ته. نو هغه به زه یو څو دانې تاسو ته نوم واخلم چې هغه کوم شیان دي چې په هیډ کې ځي. مثلا د ټولو نه د مخکې په هیډ کې ټایټل راځي. ټایټل ده، ټایټل چې د په هیډ سیکشن کې راځي ګرانو دوستانو. هغه نه پس لینک
لینک چې دی په د هیډ سیکشن کې راځي. هغه نه پس سټایل دی، سټایل چې دا هم د هیډ په برخه کې هیډ سیکشن کې راځي. سټایل شو، هغه نه پس سکرپټ شو، نو دغه کوم شیان دي. سکرپټ شو ګرانو دوستانو چې د هیډ په سیکشن کې راځي. هغه نه پس بیس په نام یو دانه ده، دا یو ډیر مهمه ټیګ دی چې په هیډ سیکشن کې راځي. او بل د میټا، میټا هم په هیډ سیکشن کې. نو ګرانو دوستانو تاسو به صرف دومره زده کړئ چې په هیډ سیکشن کې چې راځي هغه ټایټل وي د ویب سایټ، هغه لینکس وي چې موږ باندې نه یا سی اس اس سټایل شیټ چې دی هغه لینک کو خپل ایچ ټی ام ایل سره دلته دننه. او سټایل دی کنه، سټایل دی موږ دننه په همدغه هیډ کې چې سټایلینګ کو، یعنې کوم شی رنګ بدلو د ټیکسټ د شان، دا دننه هم انټرنل سټایل هغه ورته وایي سی اس اس، هغه موږ سټایل په د هیډ باډي کې لیکو. سکرپټ دی یعنی جاوا سکرپټ موږ راوړلی شو خپل دغه ویب سایټ ته ایچ ټی ام ایل سیکشن هیډ سیکشن کې. او نور بیس دی چې موږ بل یو بل ویب سایټ نه عکسونه مکسونه راوړلی شو خپل ویب سایټ ته، هغه کې بیس ټیګ استعمالو. او میټا ټیګ، میټا ټیګ یو ډیر مهم ټیګ دی چې د ویب سایټ لپاره کاریږي. مثلا میټا یعنی څه معنی؟ میټا ټیګ یعنی information about your website. منګه معلومات ورکو خپل د ویب سایټ معلومات ورکو د سرچ انجن لپاره. نو هغه د میټا ټیګ په طریق منګه سرچ انجن ته وایو د منګه ویب سایټ د څه شي په باره کې ده او منګه ویب سایټ کم شیان لري. نو نن په دې برخه کې منګه دومره ولیدل دوستانو چې زمونږ د هیډ برخه چې وي هغه انویزیبل وي او د باډي برخه چې ده هغه ویزیبل وي. او مونږه دلته هیډ شروع کړو، دلته هم هیډ ختم کړو او دلته هم باډي مونږه شروع کړه او باډي هم ختم کړه. د دغه باډي په منځ کې چې څومره شیان راځي هغه ته وایي هغه ویزیبل وي او ښکاري. نو زه به یو څه مخکې لاړ شم، دا به پاکو او دا هم پاکو. یو بل شی زه تاسو وایم ګران دوستانو، که زه دا ایچ ټي ام ایل دلته ولیکم، که دلته ولیکم، که دلته ولیکم او که دلته ځای نه شروع کوم، د کې هیڅ فرق نه راځي. دا هم د هر سړي خپل سټایل وي چې کوم ځای نه شروع کوي. که ټول زه په یو لاین کې هم ولیکم هم څه مشکل نه پیښوي. نو د دې لپاره چې بیا وروسته تاسو پوهیږئ چې د صفایي لپاره منګه داسې کار کوو. اوس به زه یو چون چې ما ویب سایټ هغه کړی دی یو صفحه به واخلم او دلته به زه خپل ویب سایټ ته مثلا ما بیسیک سټرکچر ورکړی دی، ایچ ټي ام ایل مې شروع کړی، ایچ ټي ام ایل مې بند کړی دی، هیډ مې شروع کړی، هیډ مې بند کړی او باډي مې شروع کړی، باډي مې بند کړی. هیډ کې ټول د مخکې موږ لیکلي وو چې ټایټل دی. اوس به موږ یو ټایټل جوړ کړو چې یو ټایټل موږ څنګه جوړو. ټایټل هم همدغه شکل، دا ټایټل ته ما اوپننګ ټیګ واخیسته او دا هم بیرته موږ کلوز کوو. تاسو به اوس په دې پوه شوي اوسئ چې موږ دا چې شو زموږ اوپننګ ټیګ شو، دا چې شو کلوزنګ ټیګ شو. د دغه په منځ کې چې هر څه موږ لیکو دا زموږ ټایټل شو. زه به ورته ولیکم چې my first website. دا شو زما my first website. دا زما د ویب سایټ ټایټل شو. نو کله چې دا ثبت کړم دا به زما د ټایټل په سره دلته ښکاري چې دا هم زما ټایټل شو. اوس که دلته راشم او دلته وایم چې سیف، دلته ما سیف وویلې. ټولو نه مهمه خبره دلته څه ده چې موږ د خپل ایچ ټي ام ایل ډاکومنټ په څه نامه ثبت کړو. نوم که هر څه زه ورته ورکړم، زه مثلا ورته ورکوم نوم هر څه ورکولی شي، مثلا سحاک ورکوم، سحاک. که په ده نامه زه دا اوس ثبت کړم او چیرته ثبت کړم ډیسکټاپ په سر سیف.
دا ما صف کړ ګرانو دوستانو او زه ډیسکټاپ ته لاړم سحاق په نامه ته فایل شته ده که زه په دې ډبل کلیک وکړم دا چې شي کې واس کوم ته دا یو ساده د نوٹ پیډ فایل په فارمټ کې ماته دا واس نو دلته مهمه څه ده چې موږ بس کوو دا فونټ ما سایز غټ کړی دوستانو د لپاره چې تاسو څخه ښکاره شي که تاسو کله کار کوئ نو دا فونټ به دومره غټ نه وي که غاړې چې غټې کړي دلته به راځي فونټ ته او فونټ کې به سایز دا چې دا بای ډیفالټ راځي مثلا 12 14 راځي ما 22 کړی دی د لپاره چې تاسو پرې ښه پوه شئ بخښنه غواړم نو اوس که زه راشم همدغه فایل سیف کړم او سیف از دلته سحاق ورکوم صحیح دی سحاق نو دلته به یو ایکستنشن ورکوي ایکستنشن به څنګه ورکوي چې ډاټ ایچ ټي ام ال و چې ما ورسره ډاټ ایچ ټي ام ال اضافه کړو نو دا به موږ ته د ایچ ټي ام ال یا د ویب سایټ په فارمټ کې سیف شي اوس که زه راشم همدا فایل مې دلته وګورم نو په کوم شکل کې دا یو براوزر په شکل کې دلته سیف شوی دا ګوره براوزر کوم ډیفالت براوزر چې ستا په لپټاپ کې یا په کمپیوټر کې چې کوم براوزر ستا ډیفالت دی د هغه آیکن اخلي او په هغه شکل کې دا واځي مثلا زما دا مې براوزر دی بای ډیفالت د کمپیوټر نو په همدغه شکل کې دا سیف شو اوس کله په ډبل کلیک کوم دا ماته دی ویب پیج په شکل کې واځيږي او ګوره موږ کوم ټایټل ورکړو دلته موږ خپل ټایټل ورکړو چې my first website نو ګوره my first website نو موږ ویلو چې د هډ سیکشن چې دا هغه انویزیبل ده نو او دا له د کونج نه شروع تر د کونجه پورې او همداسې تر لاندې پورې دغه ټول د ویب پاڼه چې ده دا په باډي سیکشن پورې اړه لري او د هغه نه چې بره کوم کار مونږ کوو هغه نه ښکاري په د باډي کې نه ښکاري د هډ سیکشن کې چې څومره کار مونږ کوو هغه په د باډي کې نه ښکاري صرف ټایټل دلته مونږ ته راغی my first website که زه راشم او دلته ولیکم دا خپل هغه کوم سحاق سی جی ټوټوریالز یعنی سحاق کمپیوټر ګرافیک ټوټوریالز دا ټایټل ما چینج کو او دلته راغلم او دلته مې سیو ویلې که موږ بیرته راشو او دا ریفرش کو نو څه شو سحاق سی جی ټوټوریالز موږ دا د ویب سایټ ټایټل بدل شو کله تاسو فیسبوک پاڼه وازه کوي یا د جیمیل پاڼه وازه کوي یا هر ویب سایټ واز کوي نو په دې ځای کې به د هغه ویب سایټ ټایټل لیکلی وي لکه څنګه چې موږ دا ویب پاڼه جوړه کړه په دې ویب پاڼه کې زموږ ټایټل شو سحاق سی جی ټوټوریالز د نن لپاره دوستانو همدومره بس دی موږ زده کړل چې خپل ویب سایټ ته ټایټل څنګه ورکو دا د ټایټل اوپننګ ټیګ او دا هم کلوزینګ ټیګ نو په راتلونکي کې موږ به په نورو شیانو باندې هم کار وکړو نو خدای دې وکړي چې ما سره خسته شوي نه اوسئ د الله په امان په لوی خدای مو سپارم